چې په خطه کې خاصه توګه پاکستان او افغانستان د سیمه کې چې دا وخت کوم صورتحال دی نو ماته چې کم په نظر راځي نو الله دې نه کړي چې داسې خو حالات ورځ تر ورځه د خرابېدو دغه ډېر زیات دي او هغه دا ده چې یو طرف ته پاکستان کې هم دا سوچ دی چې یاره افغانستان د دهشتګردۍ حوالې سره د پاکستان سره تعاون نه کوي بل خوا د افغانستان هم ګیلې دي نو زما خپل خیال دا دی چې یاره دا کومه پالیسي را روان یا پاکستان پار کاریډورز کې چې کوم خبرې اترې کېږي نو ما ته هم دا پالیسي یو صحیح پالیسي نه ښکاري او نه د افغان ګورنمنټ یا د افغان سرپرست حکومت چې کوم دی هلته کې د هغوی چې موجوده کومه پالیسي ده چې یاره هر یو شی بس مونږ سم یو ټوله دنیا چې کوم دی دا ټیک نه ده نو ما په خیال دا هم صحیح نه ده او په دې تناظر کې کوم ریپورټس چې دا راځي چې یاره په استنبول کې یو ډېر اهم میټینګ شوی دی چې په هغې کې پاکستان برطانیه ترکیه وغیره دا ملکونه د دوی یو ټیم په طور باندې چې کوم دی او هغوی ریپورټس دا دي چې یاره د کې حقیقت دی یا غلط دی خو د مقاومت چې کومه جبهه ده د هغې د دغه سره ملاقاتونه کړي دي نو زه دا ګڼم چې یاره که چېرې پرس که خدای دې نه کړي که د حالات دغه کېږي او افغانستان کې بیا د تبدیلۍ دپاره کوششونه کېږي نو دا به صرف د افغانستان دپاره نه بلکې د ټولې خطې دپاره به دا ډېر خطرناک شی دی ښه به دی چې دا خبرې کابل اسلام آباد په خپلو کې کښېني د خبرو اترو په ذریعه باندې دا مسئلې حل کړي جګړې چې کوم دي هغه د مسئلې حل نه دي دا هم د مسئلې حل نه دی چې طالبان به لږ شي بل څوک به راشي یا طالبان که دې وخت کې لګیا دي ټي ټي پي سپورټ کوي او په هغې کې پاکستان به کمزوري کول غواړي یا خپل څه نور اهداف حاصلول غواړي نو دا هم ټیک نه ده د دې خطې خلک که د پاکستان دي که د افغانستان دی هغوی ته امن پکار دی او ټوله دنیا کې امن راغلی دی صرف دا دواړه چې کوم دي نو ما په خیال دا هم د انسانیت تقاضا هم دا ده چې یاره انف از انف او اوس دواړه له یو بل سره تعاون پکار دی دا دهشتګرد چې کوم دی که پاکستاني دي که افغاني دي د دې خلاف مشترکه کاروایي پکار ده ګنې د دنیا بیا په دې خطه باندې سترګې دي او څنګه ما مخکې پروګرام کې ویلي چې کیدای شي پاکستان جانے یا انجانے میں د هغه شي حصہ جوړه نشي کوم چې د دنیا افغانستان باره کې بیا کوم خیالات دي ځکه د هغې نقصان به پاکستان ته هم ډېر وي د هغې نقصان به افغانستان ته هم ډېر وي